السلام علیکم کتونکو دی وخت کې تاسو لیدی شئ زما نه ښي طرف ته او چپ طرف ته دواړه مناظر تاسو لیدلی شئ. دا د قدرنګر هغه علاقې دي او هغه طرفونه دي چې کوم سیلابي چپو د ځان سره دا ټول کورونه او د دې ځایګي چې کوم اوسیدونکي خلک وو هغه خلک د سیلاب دې چپو د ځان سره وړی دی. دا چې کوم خوړ تاسو ته ښکارېږي نو دا د نارمل روټین چې کوم خوړو او د پشکال په موسم کې به دا خوړ په دې مقدار کې راته په کم مقدار سره چې اوس دا اوبه روانې دي. خو د دې نه وروستو چې بیا کومه سیلابي ریله راله او هغه ډېره زیاته په تیز رفتار سره راله. اوس په دې ټایم کې چې دا کم خوړ بهیږي او دا کم د اوبو رفتار دی نو دا هم ډېر زیات تیز دی. او عام به دا خوړونه چې راتلل دا به په دې طریقې سره راتلل. بیا د هغې نه وروستو دا یوه طاقتوره سلسله چې دی نو راله چې هغې لا مخې ته څه ورتلل نو هغې د ځان سره د مخې سره ویړل. دا کورونه تاسو ته په دې کې ښکارېږي چې دا کورونه یې مکمل د ځان سره ور واغېستل او د اوبه مکمل روډ ته راوختې. د دې کور په شا باندې هم چې دی نو تندرونه ولګېدل. د هغې سره د دې علاقې نه د قدرنګر نه 82-83 کسان داسې دي چې په هغې کې نارینه زنانه ماشومان دا ټول په هغې کې شامل چې د ځان سره د اوبو دغې بېرحمه چپو ور واغېستل او د ځان سره یې ویړل. دا د اوبو د سیلابي ریلې ته تاسو کتلی شئ. د دې تقریبا پلنوالی چې دی هغه به د 1 کیلومتر نه سیوی. عام روټین باندې دا خوړ 40-50 فوټ باندې او دغه شان دا اوس 1 کیلومتر ته د دې دغه رسېدلی دی پلنوالی. نو دغه شانته د دې نه وروستو بیا دا چې کوم بل طرف ته زما نه دا ویډیو ښکارېږي تاسو لیدی شئ نو دا هغه تباهکارۍ دي چې د دې سیلاب په وجه باندې شوي دي او د دې علاقې دپاره ډېره زیاته د افسوس او ډېره زیاته یو قیامت خیز منظر و. دغه شانته په دې ویډیو کې اوس تاسو کتلی شئ چې دا د قدرنګر هغه علاقې دي. زما نه ښي طرف ته که وګورئ نو دا بالکل هغه مخکنی زړه ویډیو ده چې داسې د دې علاقې رونق و. او اوس په